ارباب زرق په حق کې ما دا ډیره خپ مهرباني ته په مونږ سره کې ډیره زیاته شکریا لیکن دا ټایم پورې تاسو لږ صبر وکړئ چې ټایم راشي نو په ټایم باندې به ته خپل کاغذونه هغه به فائنل شي ستا کاغذونه به راشي ځکه زموږ بل څه یو پروګرام مونږ ویل هغه به کامیاب شي لیکن زه تا ته یوه خبره کوم جی چې ته کمزوره نه څوک دا وایي چې دلته دا خبرې مونږ تا نه ماپۍ نه راغلي ستا نه مونږ ماپۍ غواړو د خلکو د مخې ځکه چې یو شی کې د ټولو نه زیاته ګناه زما ده د شاهجي خان ده زمونږ د دې نورو ملګرو ده د ارباب صاحب هم ده د ارباب صاحب پکې د ټولو نه زیاته ګناه داره چې ویل چې نه کوم او بیا یې کوله نو بهې خبره د ټولو نه غټه ګناه ګناهګار دغه مو دا مونږ په هر میټینګ کې په هر ځای کې هغه ته ویل اوس یوه خبره راغله او چې هغه خبره کې ته چې کوم احسان په پاکستان پیپل پارټۍ زرداری صاحب څه وایي تا ته پته شته مونږ د پیپر نه هغه دړې وړې کړو خراب تراب دي کړو پرې دغه چې کوم دی پریال بیبي باندې دړې وړې کړو خراب تراب دي کړو پرې چې بھائی دا چې کوم دی نو ټول تا ته ناسته دی څه ته دلته یې تا ته چا ویل دي چې ته صدارت تخلا ته دلته کښېنو حالات داسې جوړېږي لیکن بعضې ټایم کې زمونږ هم لږې ډېرې مجبورۍ او هغه مجبورۍ د وجې نه بیا ما دغه ته ټلیفون وکړو چې بھائی هغه هم ټلیفون وکړو د سلیم مانډیوالې ته نو ما ورته وویل چې بھائی زمونږ خو که ته وایې چې زه پسې اوس ورځم زه پسې اوس هم ورتلی شم او د هغې نه وروسته هم ورتلی شم لیکن دا خبره خو زما د لیول نه ده دا د زرداري صاحب د لیول ده د هغه سره یې ښه تعلق دی ستا وزه ښه تعلق و او ښه هغه په دې باندې ډېر سخته مهم کړ ده نو مونږ وایو چې بھائی د زرداري صاحب د دې تعلق نه هلته هم زمونږ پوزیشن بیرته واضح کړه او ری پیسې نه چې دلته خبرې ته وکړې رضا هغه زړه په زړه باندې نه نه کاره خبره راته کړه او دلته مونږ معافي غواړو ته مونږ د زړه د اخلاص معاف کړه نورې خبرې نشته په دې کې نور څه وایي غلطي تا کړله د مونږ کړله مونږ خپل غلطي تسلیمو بس نور څه جی او څه چې ziaullah خان وویل که نه زه بجون کې هم چېرته غلطه خبره نه کوم درور دی سو فیصد ټیکو وی صرف د یو صرف صرف د یو ټلیفون نه زه نه یم خبر د دی